ډاکټر خان بابا چې کومه خبره د بجلی باره کې وکړله چې را موږ ته د بجلی د تحریک د چلاولو ضرورت دی. ټول پښتون څومره پښتونخوا چې ده دا ټول به موږ د بجلی خلاف راوځو. د 10 روپۍ نه پورته یونټ یې موږ نه منو. دویمه خبره دا ده چې دا به نه چلیږي د جومات نه مخکې بیل غواړي او یو سړی به ایمنیا جوړ شوی نه هغه ته پرېږدي. زه به یې ورته وښیم چې د پولیس انسپکټر دی ته بجلي پرېږده، د وابډي والا ته بجلي پرېږده. یو غریب چې ټوله ورځ کرن دی وایي یا ټاټکۍ چلوي د هغه نه وصولېږي، هغه 100 یونټه استعمال کړي د هغې نه شي ډکولی او یو سړی 4 لکه روپۍ تنخوا اخلي د رشوت نه علاوه او هغې نه ډکوي. دا د موږ څغداري نه ده. بجلي زما د حکومت برمانې پنجاب کوي. دا زما کوم مشران چې تللي دي او دا وټ مو ورکړی دی او په پارلمنټ کې ناستې دي د دوی خولو ته کورې لګېدلي که روژه دي. دا د دې تپوس نه شي کولی چې په کشمیر کې 15 روپۍ نور ته په پښتونخوا کې ولې پاویه ده. دلته دکانداران ته ورشه خلک دې پرې حیران دي چې کرایي ډکه کړي. دلته به د پاسه 100 روپۍ بیل لازي. دا نه وي بس په دې کې دي چې بس پروټوکولو ته میلاو شو لاس پولیس پسې کېنه او ګرځي به. تاسو بار ملکونو کې وګورئ تاسو د وزیر اعظم څخه پولیس نه یو قرضولی ملک چې دومره حده پورې ډوب د هغه د ایم پی ایس اته کسه پولیس ازادي او زما د ټیکس نه تنخوا ځي چې زه ټوله ورځ کرم د عوام په ګالو کې ګرځم ګاډۍ ګرځوم بانجان خرڅوم او زه ټیکس ډکوم او یو سړی ایمنیا د هغې نه ډکوي. نو که دا سوچ دی چا چې دې سبا ملک ټیک شي نو دا خو زما سوچ نه دی چې ټیک شي. دا خو واویا کاله دي چې واویا زره کاله تېر شي د ټیکېدو په دې کې څه لفظ نشته دی. موږ به د دې خلاف احتجاج کوو ټول پښتانه یو کس نه څومره پښتونخوا چې د کباجوړ دی مومند دی ورکزی دی وزیرستان دی چې څومره پښتانه دي موږ ټول به د دې خلاف احتجاج کوو چې د 10 روپۍ نه پورته یونټ یې منو که راسنې کوله چې کمې خنبې هم بیا تارونه به د راغونډ به کړو ګاډي زما له طرفه ور یې وړئ ورته کوزې کوي دفتر کې